د ډیرو ډیرو د هوس شرمخان پړي شلوي کونډه چې کله هم بچو له مزدوري شروع کی. ډېر ښه شعر دی دا مو ووایه یار یو څو ځله. ډیره مننه. د سبق وړه ماشومه پاتې نشوه، انسانان نه حیوانان دي بعضې خلک. ډېر ښه شعر دی قراره. وایي په غټه توګه د شیطان سره دوستي شروع کی. په غټه توګه د شیطان سره دوستي شروع کی، سړی چې کله د الله نافرمانی شروع کی. ډېر ښه شعر دی یار. د خپل لاسه ځان ته اور د بربادۍ وکړي. د خپل لاسه ځان ته اور د بربادۍ وکړي، په مخ د ځمکه چې انسان کله لویي شروع کی. دنیا د هغه سړي خپله بیا په خپله راشي چې کوم سړی په دې دنیا کې عاجزي شروع کی. ډېر ښه شعر دی یار. مننه. او چې د نیتونو بدېده کوم ځای کې سر اوچت کی، چې د نیتونو بدېده کوم ځای کې سر اوچت کی، نیستي په هغه ځای کې خپله بادشاهي شروع کی. الله دې هغه خلک کوز کي د دې ځمکې تل ته. الله دې هغه خلک کوز کي د دې ځمکې تل ته چې په نشو د بل د خونو بربادي شروع کی. ډېر ښه دی یاره دا شعر هم بیا ووایه. ډېره مننه. الله دې هغه خلک کوز کي د دې ځمکې تل ته چې په نشو د بل د خونو بربادي شروع کی. د نظر تله کې که هر سړی درانه سیوا کی، د نظر تله کې که هر سړی درانه سیوا کی، قسم په خدای چې دا وطن به ترقي شروع کی. ډېر ښه شعر دی یار. د ډیرو ډیرو د هوس شرمخان پړي شلوي. د ډیرو ډیرو د هوس شرمخان پړي شلوي. د ډیرو ډیرو د هوس شرمخان پړي شلوي، کونډه چې کله هم بچو له مزدوري شروع کی. ډېر ښه شعر دی دا مو ووایه یار یو څو ځله. ډیره مننه. د ډیرو ډیرو د هوس شرمخان پړي شلوي، کونډه چې کله هم بچو له مزدوري شروع کی، او بیا تر قیامته د مستۍ د نوم نه یره کوي چې د حالاتو سره کله څوک مستی شروع کی. او زه اسماعیل چې په حالاتو کله جنګ وبیلم، زه اسماعیل چې په حالاتو کله جنګ وبیلم، د بچو اوښکې مې سوالونو کې سختی شروع کی. ډیره مننه. د مودونه په ارمان دي بعضې خلک، د مودونه په ارمان دي بعضې خلک، په لیدو کې د جانان دي بعضې خلک. بعضې خلک یې دیدن پسې ړانده شو، بعضې خلک یې دیدن پسې ړانده شو، کال کې څو ځله روان دي بعضې خلک. او د سبق وړه ماشومه پاتې نه شوه، د سبق وړه ماشومه پاتې نه شوه، انسانان نه حیوانان دي بعضې خلک. ډېر ښه شعر دی قراره. دا مو ووایه یار اسماعیل بھائی. ډېره مننه. د سبق وړه ماشومه پاتې نه شوه، انسانان نه حیوانان دي بعضې خلک. د بل کور کې خوشحالي زغملی نه شي، په خپل کور کې په خفګان دي بعضې خلک. د بل کور کې خوشحالي زغملی نه شي، په خپل کور کې په خفګان دي بعضې خلک. څومره خلکو پې سرونه قرباني کړه، د دې خاورې دښمنان دي بعضې خلک. مننه. څومره خلکو پې سرونه قرباني کړه، د دې خاورې دښمنان دي بعضې خلک. بعضې خلک پکې سار او ماښام خاندي، دې وطن کې پریشان دي بعضې خلک. بعضې خلک پکې سار او ماښام خاندي، دې وطن کې پریشان دي بعضې خلک. چې خندا د بل د شونډو یې تروړلې، لیوني دي په لړزان دي بعضې خلک. مننه. چې خندا د بل د شونډو یې تروړلې، په جړا دي سرګردان دي بعضې خلک. بعضې خلک د ادب په لمن داغ دی، اسماعیله شاعران دي بعضې خلک. دا کلام دی ټولو میندو ته زما طرفه ډالۍ وي چې په لږ څه لږ څه خفه کېږي میندې، په لږ څه لږ څه خفه کېږي میندې، په لږ څه لږ څه خوشحالېږي میندې، او ډېرې خفه وي خو بچو ته خاندي، په زړه دننه ویلې کېږي میندې. ډېرې خفه وي خو بچو ته خاندي، په زړه دننه ویلې کېږي میندې. بچي که هر څومره خوله بنده ساتي، خو د بچو په زړه پوهېږي میندې. بچي که هر څومره خوله بنده ساتي، خو د بچو په زړه پوهېږي میندې. په خاوندانو که کونډېږي ښځې، خو په بچو باندې بورېږي میندې. او بچي که هر څومره بې خیاله شي، خو د مرګ نه پس ورته یادېږي میندې. د چا چې نشته دی هغوی وپوښته، خو واپس کله راستنېږي میندې. ډېر ښه شعر دی دا هم بیا ووایه دا یو شعر. ډېره مننه. د چا چې نشته دی هغوی وپوښته، خو واپس کله راستنېږي میندې.
زرې زرې د دې دنیا لاړې شي د ډېرو سختو نه تېرېږي میندې او کنه یار زرې زرې د دې دنیا لاړې شي د ډېرو سختو نه تېرېږي میندې د اسماعیل غوندې خادم پکار دی د داسې خلکو نه زارېږي میندې او کنه یار